السلام علیکم ملګرو، تاسو زه جان یم ملګرو. یو د افسوس ویډیو د اخیر کانری د مفتی سردار علي صاحب د زویم چاپلین هو دو او د هغه نوم بدناموي ملګرو. دا څنګه بدنامي دا څوک راوت د ګران ملګرو؟ د دې څه کیسه ده؟ زه تاسو باندې د مفتی صاحب د زوی دا ویډیو هم ګورم، خو دا یې پس بي تاسو خپل ریشن هم تاسو د مفتی صاحب د زوی نه په خپل باندې خبرې واورئ. د څه ظلم کیږي دوی سره؟ د دوی په نوم باندې څه څه چل کیږي؟ تاسو اول د دوی دا خبرې واورئ او بیا بي دا یې پس زه خپلې خبرې کوم. راځئ تاسو هم د مفتی صاحب د زوی دا خبرې واورئ او زه یې داسې هم ممرم او بیا بي خپلې خبرې کوه. راځئ یدمن د نن سبا یو اهم دغه دا ده چې نن سبا زموږ عزت دپاره ډېر خلک لوبې کوي، زموږ عزت ختموي او زموږ نوم بدناموي. زما دا یار زموږ نوم بدناموي، زموږ په نوم باندې چاندې کوي او بیا خپله لګوي. زما عزتمن دی، زموږ په نوم باندې چاندې کوي، څومره خلک هم چاندې کوي. نو دا یو اعلان کوم چې دا خبره نه ده او دا ښه کار هم نه دی، ځکه چې دا په حرامو کې هم راځي او زما عزتمن دی زموږ نوم بدناموي. نو ډېر زه ټولو مرګرو ته وایم چې څومره خلک چاندول در شي، زموږ سره په دې نمبر باندې رابطه ساتئ. کمنټ کې نمبر دی، نمبر تاسو وګورئ ان شاء الله. از کم دې تم چاندې د بار خلک در شي، نو موږ سره تعارف کوي او موږ سره خپل باندې بیا خبرې کوي او دا نمبر ځان سیو کوي ان شاء الله. بیا هم د خپل طرف نه موږ سره څه کول غواړي په دې نمبر باندې موږ سره رابطه وکړي. او خامل کو تاسو د مفتی صاحب د زوی دا خبرې واورېدلې چې دا وایي چې زموږ نوم باندې یو کسان او دي زموږ نوم باندې چاندې کوي. ملګرو ډېر زیات د افسوس خبر ده چې موږ یو د داسې شخصیت چې هغه ټول موږ ته دین راخولی دی، ټول مرې موږ ته اصلاح کړې ده، ټول مرې د پښتنو زړونه ګټلي دي. او د هغه کس چې شهید شو دا د بچو څه د هغه بچو په نوم باندې به چاندې موږ راټولو. ملګرو مینګایي دی بالکل منمه، خو تاسو دونه ظلم کوئ. د یو عالم سره دونه ظلم کوئ، د یو مفتي د زوی سره دونه ظلم کوئ چې د هغه په نوم باندې تاسو پیسې راغونډوئ او دغسې بیا هغوی نه ورکوئ ځان لیرې. ملګرو ډېر زیات د افسوس خبر ده. الله دې وکړي چې د دې کار دا کسان منه شي او دغه کار ملګرو هېڅکله مه کوئ. چې تاسو ته هم څوک وایي که نه، نو هېڅکله مه کوئ. د کمنټس کې به د عتیب سردار صاحب د مفتی صاحب د یو ورور دی، دده نمبر به تاسو ته به د کمنټس کې ږدمه او تاسو به دس په دې باندې رابطه وکړئ که څوک هم د دوی سره مرسته کول غواړي. نو تاسو په دې نمبر وکړئ صحیح ده. او تاسو څوک په دو نمبرو دوی سره هېڅکله هیلپ مه کوئ، ځکه چې هغه پراډیان دي او ځان هغه غواړي او دوی دغسې پرېږدي. ملګرو ډېر زیات د افسوس خبر ده. یار ډېر زیات خفه شوم ما چې کله دا ویډیو کتل، زه ډېر زیات خفه شوم. خو بیا هم چې تاسو هم دا ویډیو شریکه کړم چې تاسو هم خبر شئ، ځکه چې دا پراډیان دین تاسو من تاسو دغه وشکل په دې کې دې څنګه سان نشي دوی ته پیسې ولیکي لکه هغوی وایي چې دا بالکل زخچا دي، خو بیا هغوی ځان له والد ویلي نه ورکوي. نو دا کار چې څوک هم کوي نو الله دې هغوی تباه کړي، ځکه چې د مفتي د زوی سره د مفتي د کور والد سره د مفتي د درونو سره دونه ظلم کیږي، ځکه چې هغه خاندان هم مفتیان دي، علیمان دي، دیندار خلک دي او دوی اوس دا ظلم کوي. ملګرو ظلم چې څوک هم کوي دا ډېر زیات بد کوي. الله دې وکړي چې دې کار نه هغوی په ډډه شي او چې څه شي وي د هغوی د الله هغوی معافي وغواړي. نو ګرانو ملګرو دا یو ویډیو وه، ویډیو کتلو ډېره مننه. ما ویي تاسو سره هم شریکه کړمه چې دغسې داسې خلکو سره هیلپ مه کوئ، دې نه بایکاټ وکړئ. ډېره مننه د ویډیو کتلو. اوس مالې دا کا اجازه تو دلوي. الله په امان.